زما ځوانانو په حجرو کې هجلګان ګډول هغوی چې خپل او د دې جینۍ جوړ په پښتو کې تربیت شوی و چې تېرېدله نو د وروڼو شاته پټه شوله ماحول به جوړوو ډومبی خو دا د خیبر کلتوري ماښام چې را جوړ دی ډېره زیاته مننه د دې پښتنو ځوانانو چې دومره لوی کار کوي خلک په د یو چھت لاندې رایوځای کوي کېنوي او دلته د پښتو خبره کوي د پښتونولۍ خبره کوي خبره نه کوم شعرونه وایو هوسۍ پړانګانو نه د غرونو شاته پټه شوله بیروره خور د کتابونو شاته پټه شوله هوسۍ پړانګانو نه د غرونو شاته پټه شوله بیروره خور د کتابونو شاته پټه شوله او د دې جینۍ جوړ په پښتو کې تربیت شوی و چې تېرېدله نو د وروڼو شاته پټه شوله نه یې اروا مړه شي نه پکې ایمان پاتې شي د ځینې خلکو ته خو سم سړی حیران پاتې شي نن سبا زه ډېرې رښتیا خبرې کوم یقین مې نه راځي چې ما سره یاران پاتې شي دا چې راځي هم نه په مونږ انتظار هم کوي ضرورتونه دي سړی به چېرته کار هم کوي ما خپل یاران او رشته دار بېګا په خوب کې لیدل ما له ګزاره هم ساتي په ما ګزار هم کوي ما خپل یاران او رشته دار بېګا په خوب کې لیدل ما له ګزاره هم ساتي په ما ګزار هم کوي یو په شمله او په صادر د وجود نه درنوي پښتون هغه دی چې حجره هم ساتي لار هم کوي زلمی بیدار کړي چې کټونو نه بدلون نه راځي اوبه ګلونو ته راځي خو غره کې لار هم کوي پرواز د خپل جهان کې پرېږدی ډېرې مه تنګوئ سړی مین دی او مین خلک ازار هم کوي بېباک مین یم او بېباک مړ یم زه د یو چا په سترګو پاک مړ یم بېباک مین یم او بېباک مړ یم زه د یو چا په سترګو پاک مړ یم بې ننګه جنګ را سره ولې کوې را سره وکړه اتفاق مړ یم بې ننګه جنګ را سره ولې کوې را سره وکړه اتفاق مړ یم هغوی چې خپل عمارتونه په اسمان ګډول زما ځوانانو په حجرو کې هجلګان ګډول هغوی چې خپل پلیز نظم په نه خرابوئ یعنې دا په بندیز یې کلوز وي هر ماحول په نه خرابوئ دا بل ملګري ووایئ هغوی چې خپل عمارتونه په اسمان ګډول زما ځوانانو په حجرو کې هجړاګان ګډول پروا زما به داسې کام له خپلواکي غوښته چې پاړو یې پیر و پیرانو یې ماران ګډول